A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Starting with the name of Allah, who is the most merciful and mighty. The दिन पर previous lectures के मुंगा explain करो sin मुख्तलिफ angles value, the cos मुख्तलिफ angles value. नन मुंगा पर detail वान explain करो tangent. No د دې لیکچر په ختمېدو به تاسو د قابل یې چې تاسو ته د ټینجنټ دا د انګلز ویلیوز په یاد پاتې شي. هغه انګل دی 0 ډیګري 30 ډیګري 45 ډیګري 60 ډیګري او 90 ډیګري د دوی ټینجنټ ویلیوز. زموږ سره هغه ویلیوز دا دي. ټینجنټ 0 is equal to 0. ټینجنټ 30 ډیګري is equal to 1 over under root 3 یا 0.58. زموږ سره ټینجنټ 45 ډیګري is equal to 1. ټینجنټ 60 is equal to under root 3 چا برابر دی په ډیسیمل فارم کې د 1.73 او ټینجنټ 90 is equal to infinity یا undefined. بس دا ویلیو زموږ یاد څنګه ساتو؟ د دې لپاره موږ لاړ شو یو ټریک ته او هغه ټریک زموږ سره ټینجنټ theta is equal to fingers below square root divided by fingers above square root. دا چې موږ کو دینه موږ ته دا ویلیوز په اسانۍ باندې یاد پاتې کیږي. بیا موږ راوالو خپل لیفت هاند. دا لیفت هاند شو، دا د 0 ډیګري، دا د 30 ډیګري، دا زموږ سره د 45 ډیګري، دا زموږ سره د 60 ډیګري، دا زموږ سره د 90 ډیګري. څنګه چې تاسو ښکارېږي 0 ډیګري 30 ډیګري 45 ډیګري 60 ډیګري او 90 ډیګري. د دې نه دا ویلیوز تاسو څنګه راویستی شئ هغې ته غوږ کېږئ. لاولنی زموږ سره دی ټینجنټ 0. نو که موږ ټینجنټ 0 ته وګورو دا دی. نو په ټریک کې که موږ وګورو فینګرز بیلو، نو دې طرف ته انګل دې طرف ته فینګر نشته، نو 0 فینګرز دي. فینګر ابو زموږ سره 4 دي. که زه ټریک ته راشم دا به شي بیلو فینګر دی 0 سکویر روټ ډیوایډ بای 4 سکویر روټ. 0 سکویر روټ از equal to 0 او 4 سکویر روټ از equal to 2. 0 divided by 2 is equal to 0. Tangent 30. This is tangent 30. دا چې کوم دی نو ټینجنټ 30 بیلو فینګر دی زموږ سره 1 ابو فینګر زموږ سره دی 3. که موږ دې سره شو نو ټینجنټ 30 1 سکویر روټ ډیوایډډ بای 3 سکویر روټ 1 انډر روټ یا 1 سکویر روټ از equal to 1 انډر او انډر روټ 3 از equal to انډر روټ 3. په خپل ځای باندې زموږ سره ویلیو راغله 1 اوور انډر روټ 3 دا د 0.58 برابر دی. اوس موږ لاړ شو ټینجنټ 45 ته. نو زموږ سره ټینجنټ 45 نو بیلو فینګر هم دو دي ابو فینګر هم دو دي. دا به کې ډېر سپیشل ویلیو دا به یاد ساتئ. زموږ سره به شي انډر روټ 2 ډیوایډډ بای انډر روټ 2. دا دواړه به د یو بل سره کینسل شي او چې دا کینسل شي انسر به راشي 1. بیا زموږ سره دی ټینجنټ 60. نو ټینجنټ 60 دا دی دې طرف ته ګوتې دي 3 بیلو فینګر دی 3 ابو دی 1. نو زموږ سره به شي دا یو انډر روټ 3 ډیوایډډ بای انډر روټ 1. انډر روټ 3 از equal to انډر روټ 3 چونکې کمپلیټ سکویر روټ نه دی او لاندې انډر روټ 1 به 1 نه وځي. انډر روټ 3 ډیوایډ بای 1 از equal to انډر روټ 3. نو زموږ سره ټینجنټ 60 راغی انډر روټ 3. نو دا شو زموږ سره هغه برابر دی د 1.73. ټینجنټ 90. نو په ټینجنټ 90 کې زموږ سره که تاسو وګورئ زموږ سره بیلو فینګر دی څلور ابو فینګر نشته 0 دی. نو زموږ سره به څه شي که موږ ټریک ته لاړ شو نو زموږ سره به ټینجنټ 90 دی شي 4 انډر روټ ډیوایډډ بای 0 انډر روټ. 4 under root is equal to 2. 0 under root is equal to 0. 2 divided by 0 is equal to infinity یا undefined. د نن نه پس موږ ته دا ویلیوز په یادو باندې یادي. Tangent 0 is equal to 0. Tangent 30 is equal to 1 over under root 3. Tangent 45 is equal to 1. Tangent 60 is equal to under root 3 او tangent 90 is equal to infinity یا undefined. امید دی چې تاسو به دا ویډیو خوښه شوي. نو زموږ دا ویډیو سبسکرایب هم کړئ، لایک هم کړئ او د خپلو ملګرو سره شیر هم کړئ. والسلام.